چې لږ کینو د اجمل سره د سره یو څو کیسې د ښکلو دي. د مشاعرې په دې برخه کې تاسو ټولو درنو خوږو ملګرو ته په پښتنه مینه ستړي مه شئ وایم او ډېره زیاته مننه مو کوم چې په دې غونډه کې تاسو ګډون کړی. مشر میلمه مو سره په دې غونډه کې عمر شیراني صاحب دی او صدرات به محترم نشیب انګش صاحب ته وسپارو او د صدر صاحب اجازت سره او د مشر میلمه په اجازت سره بقاعده د مشاعرې آغاز کوم. کوربه په توګه بړومبنی زه خپل یو کلام درته واوروم. پښتون ملي مبارز لطیف لالا په یاد کې دا مات ګډ ټکي راغونډ کړي دي. نشي صاحب منطق و هم دلیل و سپین سهار و دا سړی منطق و هم دلیل و سپین سهار و دا سړی د وخت په طبیعت پوها رهبر و دا سړی مننه. منطق و هم دلیل و سپین سهار و دا سړی د وخت په طبیعت پوها رهبر و دا سړی خوږه خوږه هوا لکه خوره چې د مرهم وه خوږه خوږه هوا لکه خوره چې د مرهم وه قرار د خپل وطن د هر پرهر و دا سړی مننه. خوږه خوږه هوا لکه خوره چې د مرهم وه قرار د خپل وطن د هر پرهر و دا سړی د ژوند په لاس د مینې او د حسن شیرین جام و د ژوند په لاس د مینې او د حسن شیرین جام و سرور لکه په مخ پروت د بشر و دا سړی مننه. د ژوند په لاس د مینې او د حسن شیرین جام و سرور لکه په مخ پروت د بشر و دا سړی لښکر ځکه د جبر همیشه ترېنه په ډار و لښکر شیراني صاحب لښکر ځکه د جبر همیشه ترېنه په ډار و پاڅون د ازادۍ او لوی سنګر و دا سړی مننه. لښکر ځکه د جبر همیشه ترېنه په ډار و پاڅون د ازادۍ او لوی سنګر و دا سړی ستاینه یې په موږ باندې خود پرز دی تبسمه ستاینه یې په موږ باندې خود پرز دی تبسمه د پت په قامت لوړ لکه سپین غر و دا سړی. د غزل څو شعر دي چې څوګې په څه چوګې په څه جنګوي چوګې په څه چوګې په څه جنګوي دنیا لګیا دی پښتانه جنګوي او مونږ دې توپکو جنګ کې نه جنګوي مونږ سه د سترګې یا بڼه جنګوي مننه. مونږ دې توپکو جنګ کې نه جنګوي مونږ سه د سترګې یا بڼه مننه. دا غزل ته راڅم پاتې ډېرې بې اسرې میندې ژړېږي پاتې ډېرې بې اسرې میندې ژړېږي دلته ما راوړئ وسلې میندې ژړېږي مننه. پاتې ډېرې بې اسرې میندې ژړېږي دلته ما راوړئ وسلې میندې ژړېږي چې د ټوپک لاسه شوې ډېرې میندې پورې دلته ډېرې پښتنې میندې ژړېږي او چې هر طرف ته خوشحالي وه اختر شپه وه هر طرف ته خوشحالي دی اختر شپه دی زمونږ په ښار یې ښادرې میندې ژړېږي هر طرف ته خوشحالي دی اختر شپه دی زمونږ په ښار یې ښادرې میندې ژړېږي خدای دپاره پښتنو جنګ نه کلار شوی په هر کلي په کوڅې میندې ژړېږي مننه. ستا د لاسه پښتنو دشمنه ګورې ستا د لاسه پښتنو دشمنه ګورې بیا په ښار یې مقبرې میندې ژړېږي لویه خدایه مونږ په څو پورې ژړېږو بس کوي دغه ګیلې میندې ژړېږي ای ذیشان کماله ښکلي ځوانان مړه شوه چوګې نشته حوصلې میندې ژړېږي ډېره مننه. په چا و غم په چا اخترې وې مو خوب ونه کړو په چا و غم په چا اخترې وې مو خوب ونه کړو واده و ټوله شپه سندرې وې مو خوب ونه کړو په چا و غم په چا اخترې وې مو خوب ونه کړو واده و ټوله شپه سندرې وې مو خوب ونه کړو او ته بېګا چرته کوې تا باندې په ټول کلي کې ته بېګا چرته کوې تا باندې په ټول کلي کې یاره څه بل رنګې خبرې وې مو خوب ونه کړو اوس هم ریاد شي هغه شپه چې زه وړوکی ومه څو ګرانه شوې مرورې وې مو خوب ونه کړو مرغۍ وویر کولو غره کې خپل وران شوي کور ته مرغۍ وویر کولو غره کې خپل وران شوي کور ته پټ په لوګیو کې نښترې وې مو خوب ونه کړو
لږ تپوس وکړئ د پرون په ښار کې څه شوي وو لږ تپوس وکړئ د پرون په ښار کې څه شوي وو خپه راغلې ترې کوترې وې ما خوب ونه کړو او زه یارېدم چې بیا په ځان پسې راویښ نه کړي څوک وتې دې بیا بڼ ولښکرې وې ما خوب ونه کړو خیدره ژوند د بېلتانه خوړلي څه رنګ کوي خیدره ژوند د بېلتانه خوړلي څه رنګ کوي ته بېګا یو ستره نه لرې وې ما خوب ونه کړو بیدار بشي پښتون که خوبولی به په دار شي بشي پښتون که خوبولی به په دار شي روان بشي په سمه که کړنګ نه به ګزار شي په خپل منځ کې یو بل ته ټوپک دي ورنیولي په خپل منځ کې یو بل ته ټوپک دي ورنیولي او چې څوک د خپلو بد کړي هغه خلک خوار وزار شي او ته ما وژنه زه تا وژنم اندا مسلماني دی ته ما وژنه زه تا وژنم اندا مسلماني او په دې بادو کردار خو خپه پروردګار شي او کلم ته ګوتې نه وروړي ټوپک سره یې مینه قسم کلم ته ګوتې نه وروړي ټوپک سره یې قسم مې د په خدای وي که پښتون بچی هوښیار شي او آباد به مې وطن شي ملیخیل رنځور شاعره که دا خړ پښتانه تورو ټوپکو نه وزګار شي یو لاند دی چې ژړا نه مې اردواړه سترګې سرې وخوږېدې اردواړه سترګې سرې وخوږېدې د اوښکو ډکې سترګې مې لمدې وخوږېدې او بلها پیغلې مو کونډې شوې د خدای سرې ته ناستې پیغلې مو کونډې شوې د خدای سرې ته ناستې زخمي شولې په زړونو پښتنې وخوږېدې او چې کوم طرف ته ګورم پښتونخوا کې جنازې دي او د ډېرو جنازو نه مو وږې وخوږېدې چې کوم طرف ته ګورم پښتونخوا کې جنازې دي د ډېرو جنازو نه مو وږې وخوږېدې او تر اوسه مې نیولي ستا راتلو لار ته کږې دي او د سترګې مې اوس هغسې کږې وخوږېدې او رنځوره ما اورېدلي چې بېلتون سړی خوږمن کي او رنځوره ته چې چا نه بېلېدې وخوږېدې چې په خوشحال پرن تنبور کې وشوې هغه کانې په ما لاهور کې وشوې د اشنا یاد ور د کپس مات کړو د اشنا یاد ور د کپس مات کړو بېلتونه ډزې دې په کور کې وشوې د ستر قلندر مومند صاحب دی شعر سره ګل نبي ګل صاحب راغواړم چې خپل کلام واورم زه محمود یم بېیازه شوم ګزران ته مې خطره دی محمود یم بېیازه شوم ګزران ته مې خطره دی یوازې شوم خلکانو خپل ځان ته مې خطره دی او د ناس چې په منبر ملا څه ګډې وډې وایي د ناس چې په منبر ملا څه ګډې وډې وایي غوږونه څه به نه کړم ایمان ته مې خطره ده بخښنه او د ناس چې په منبر ملا څه ګډې وډې وایي او غوږونه چې به نه کړم ایمان ته مې خطره ده او د واړه حکمرانو عدالت نه مونږ بیزار یو نشي صاحب د واړه حکمرانو عدالت نه مونږ بیزار یو نړۍ ټوله پامن دی افغان ته مې خطره ده او جهاد پتوای صرف زمونږ سیمې ته راوړي شیراني صاحب جهاد پتوای صرف زمونږ سیمې ته راوړي پښتون پکې قتلیږي مسلمان ته مې خطره ده ما ډېر ارمانونه ستا د ښکلو سترګو کړي ما ډېر ارمانونه ستا د ښکلو سترګو کړي دیدن وعده دې رانه کړه ارمان ته مې خطره ده اوس پښتون که بیدار نه شو داسې وخت به خو هم راځي پښتون که بیدار نه شو داسې وخت به خو هم راځي لاسونه یې تړلي دي زبان ته مې خطره ده اوس دولت نشه څه څو پورې مې ذهن کې تاویږي دولت نشه څه څو پورې مې ذهن کې تاویږي ته وګوره ته وخت هر انسان ته مې خطره ده او څه قسم دی که د تورو شپو سبا له مې څوک پرېږدي قسم دی که د تورو شپو سبا له مې څوک پرېږدي بلال یم شپه سبا کوم اذان ته مې خطره ده زه ګل نبي د ښار کې د مینو ژوندون ګران زه ګل نبي د ښار کې د مینو ژوندون ګران ټپه پکې خرامه دی قربان ته مې خطره ده والسلام قربان زړګي کې چا د مینې هنګامه وه خو اوس نشته زړګي کې چا د مینې هنګامه وه خو اوس نشته یو ښکلي نه به ما ډېره ګیله وه د چا ورېښمینې زلفې
په کوم شان به زنګېدلې د چا ورېښمینې زلفې په کوم شان به زنګېدلې څه ښکلي و شانداره تماشه وه خو اوس نشته په زیړ مازدیګري کې چې دیدن د جانان وشوې ټول ذهن سوچ و فکر به نغمه وه خو اوس نشته ځوانان د زړه ملګري چېرته یو ځای کې راټول شوی ځوانان د زړه ملګري چېرته یو ځای کې راټول شوی د هر یوه په خولې به هم ټپه وه خو اوس نشته لباس فیشن اخلاق دې زمانې دې بدل شوي وطن رواج دستور سره به جامه وه خو اوس نشته عجیب پښتانه خلک خپل اجداد په لار روان وو عجیب پښتانه خلک خپل اجداد په لار روان وو نر چېرته پکې بغض ونه کېنه وه خو اوس نشته جوش ولولې وا د سپینو غرو سرونه د مو به څومره لویه حوصله وه خو اوس فرید بنګه شمیش به ستا دیدن لارې څرلې فرید بنګه شمیش به ستا دیدن لارې څرلې څومره لیونی شوم زمانه وه خو اوس امن کې جنگ کې د هغو اختیار دی امن کې جنگ کې د هغو اختیار دی وطن زمونږ دی د پردو اختیار دی امن کې جنگ کې د هغو اختیار دی وطن زمونږ دی د پردو اختیار دی بغبانه خدای کترینه ګل بوی کې بغبانه خدای کترینه ګل بوی کې ګل نه چاپیره د ازغو اختیار دی اوس په خپل کور کې بې اختیاره ګرځه اوس په خپل کور کې بې اختیاره ګرځه مونږ چې ورکړی په پیسو اختیار دی مونږ نه یې مینه محبت اخیستی مونږ نه یې مینه محبت اخیستی مونږ ته ټوپکو د ویشتو اختیار دی مونږ نه یې مینه محبت اخیستی مونږ ته ټوپکو د ویشتو اختیار دی دا خوندي ځای کې شو خو نظام د قبایلو ملاریا تبا دی نظام د قبایلو ملاریا تبا دی پخامو په هډوکو کې خورا تبا دی مونږ دې ته د نیولي یو انګریز نه تر پرویزه علاج یې ځکه ګران ښکاري زړه تبا دی په یوه کریټ میوې باندې سړی بشي ملک په یوه کریټ میوې باندې سړی بشي ملک اختیار د پولیټیکل چې و انده تبا دی ستا د خیال سمرغه راغله زه یې یوړم ستا د خیال سمرغه راغله زه یې یوړم ما ویل که خپیری د پرستان دی زه اوس د دې شعر ویونکي شاعر عباس علي مدهوش صاحب ته بلنه ورکوم څه راشي کلام واورئ کلي نه چې کاډه د ملا لاړه کلي نه چې کاډه د ملا لاړه شکر کوئ خلکو چې بالا لاړه دا زمونږ په وینو لویه شوې وه دا زمونږ په وینو لویه شوې وه څومره خطرناکه اژدها لاړه کلي نه څه کاډه د ملا لاړه اوس یو غزل پښتون په هکله تاسو په خدمت کې پیش کوم پهوان واهله لا تر اوسه هم محکوم دی پښتون پهوان واهله لا تر اوسه هم محکوم دی پښتون وسایل ډیر لري خو خپله ترې محروم دی پښتون برهنا خو ټوله پیدا کېږي پښتونخوا له اوبو برهنا خو ټوله پیدا کېږي پښتونخوا له اوبو اختیار د چا دی دا راز هر چاته معلوم دی پښتون مونږ خو په لار د صداقت څومره مزل کړی دی په هر محاذ په هر ډګر څومره مظلوم دی پښتون په دلاسا باندې پخلا شي لا مودو مرور تش په خبرو غلطیږي څه مشوم دی پښتون چې له اسمانه تاندر پریوزي نو په دی راغورځي
ډېر غم ځپلی احسان نیولی تل مغموم دی پښتون مدهوشه دی په حال اوس سوری فاتحه پکار دی مدهوشه دی په حال اوس سوری فاتحه پکار دی که په بېنا سترګو یې ګورې نو مرحوم دی پښتون او زه ستا د حسن یم ساده لیونی جانانه ما سره به چل نه کوي او هر چا ته مه ښایه د زړه زخمونه که چېرې ځان پورې خندل نه کوي او الله دې مړ وي بیا د نه ودروم چې را سره یو ځای مزل نه کوي او یو غزل دی څه دا نن را باندې غم دی که دا تل به داسې غم وي که دا تل به داسې غم وي تر څو پورې به یاره د ستا ظلم او ستم وي او چې کور نه را بهر ګرځو لاسونه خپې مو نه وي چې کور نه را بهر ګرځو لاسونه خپې مو نه وي منزل په ارمان مړه شو ځای په ځای حق راته بم وي او په ژوند کې مې نصیب چېرته د ښکلو محفل نه شو په ژوند کې مې نصیب چېرته د ښکلو محفل نه شو په زړه مې که څو زره وي غمونه دا به کم وي او څوک نشته چې د سترګو نه د بل اوښکې کړي پاکې څوک نشته چې د سترګو نه د بل اوښکې کړي پاکې قرار شي په ژړا ژړا کې څو پورې چې دم وي او ژوندون مې په دې غم و دنیاګۍ کې داسې تېر شو ژوندون مې په دې غم و دنیاګۍ کې داسې تېر شو کله کله خوشحالي وي او اکثر په موږ ماتم وي او باور وکړه جانانه طلبګار بغیر له تا نه باور وکړه جانانه طلبګار بغیر له تا نه نه مړ وي نه ژوندی وي اخ په خدای مې دې قسم عنوان یې دی نور به د امن چاته سوال نه کوو چاته سوال نه کوو خلا کې چې ژبه شته اظهار لرمه خلا کې چې ژبه شته اظهار لرمه ګوره شتمن به شام اختیار لرمه نور به د امن چاته سوال نه کوو زه اوس په خپل ځان چې اعتبار لرمه شولو برباد چې د غلیم په لمسون شولو برباد چې د غلیم په لمسون نور به غلیم سره څه کار لرمه د اتفاق ښه پیوستون غواړمه د اتفاق ښه پیوستون غواړمه زه د نفاق څخه انکار لرمه چا ځلولي ترخګر په نوم یو چا ځلولي ترخګر په نوم یو ګني نړۍ کې خپل یادګار لرمه نوره سودا د قام په سر نه کیږي نوره سودا د قام په سر نه کیږي په زړه کې هیله د بهار لرمه زلمي اوجونې دي بیدارې شوي زلمي اوجونې دي بیدارې شوي اوس د سیالۍ ښکاره کردار لرمه دی واک اختیار یې د بلاس کې ګني دی واک اختیار یې د بلاس کې ګني خپل د لالونو کاروبار لرمه اوس به د سیالو سره سیال ومه خو اوس به د سیالو سره سیال ومه خو صابره خپل کور کې غدار لرم څوک دې نه وایي چې ما ته ګناه نشته څوک دې نه وایي چې ما ته ګناه نشته د کابل په جنگ کې چاته ګناه نشته چې زمونږ د بلا سره یاري ده چې زمونږ د بلا سره یاري ده چې بلا مخري بلا ته ګناه نشته د استاد صاحب شاه صابر صاحب د شعر سره فخري بنګش صاحب ته بلنه ورکوم غزل مطلع یې څه ژوند دی بس مړي یو بېغمه شه څه ژوند دی بس مړي یو بېغمه شه او ښکل یې خدای درکړي یو بېغمه شه او ستا په نوم یو بل وژنو جنت ته ځو ستا په نوم یو بل وژنو جنت ته ځو ربه ستا وګړي یو بېغمه شه او خوښ به د شوخانه وخت راتلونکی دی خوښ به د شوخانه وخت راتلونکی دی او موږ هم راوړي یو بېغمه شه او خپلو کې به شر رقیبه نه کوو خپلو کې به شر رقیبه نه کوو دواړه سیلاب وړي یو بېغمه شه او موږ ته هم منظور یې ښه ډاډه درومه موږ ته هم منظور یې ښه ډاډه درومه او ستا د ډالۍ غړي یو
بېغمه شه او نه یو چې ضمیر ته ملامت فخري او هر ځای به سرلوړي یو بېغمه شه څو شعرونه ملګرو په اجازت دا دین لکه چې تا راوړی ځانه مسلمانه دا دین لکه چې تا راوړی ځانه مسلمانه نو ته خو سکوټ په شا شوې د قرآنه مسلمانه او ولاړه تماشې ته د نړۍ در پسې خاندي ولاړه تماشې ته د نړۍ در پسې خاندي و لاسو بسه د خپل ورور د ګریوانه مسلمانه او شعر د آباد خروخ هېواد د بدلون په نوم برباد کو آباد خروخ هېواد د بدلون په نوم برباد کو د دینه به زیات نور څه کوي خانه مسلمانه او روزي د خدای په ځمکه په محنت سړي ته رسي روزي د خدای په ځمکه په محنت سړي ته رسي نو تا ته څنګه راشي د اسمانه مسلمانه او څلور لسیزې واوړې د جهاد د پتا کېږي څلور لسیزې واوړې د جهاد د پتا کېږي او دمې ته چا پرې نه خودي افغانه مسلمانه څلور لسیزې واوړې د جهاد د پتا کېږي دمې ته چا پرې نه خودي افغانه مسلمان او چاړه ټوپک ویښتو کې که جنت وي پکې نه یو چاړه ټوپک ویښتو کې که جنت وي پکې نه یو دا کار د وحشیانو د حیوانه مسلمانه مننه چاړه ټوپک ویښتو کې که جنت وي پکې نه یو دا کار د وحشیانو دی حیوانه مسلمان او شعر د اوس تش په نوم پښتون هم تا کافر ګڼي افسوس دی اوس تش په نوم پښتون هم تا کافر ګڼي افسوس دی ښاغلیه خدای بخليه باچا خانه مسلمانه او مقطع دی چې ته هم له ګډ وډ شوی خویونه دې سام نه دي ته هم له ګډ وډ شوی خویونه دې سام نه دي او ته هم ځان په چا وژني فخري جانه د شعر پند د ژوند حصه دی افلاطونه د شعر پند د ژوند حصه دی افلاطونه چې شاعر شي د حالاتو ترجمان شي زه اوس د افلاطون ځواب ویونکی شاعر دلپګار توري صاحب ته بلنه ورکوم چې خپل کلام واورئ څه ګلچین ګلچین حالات دي ورځو شپو ته خطر پېښ دی څه ګلچین ګلچین حالات دي ورځو شپو ته خطر پېښ دی ساندې ساندې ټول ماحول دی د نغمو ته خطر پېښ دی او ګل خو هسې ځوانې مرګ دی د غوټۍ قاتل روا شو ګل خو هسې ځوانې مرګ دی د غوټۍ قاتل روا شو چم په چم کې شور غوغا دی د سپرلو ته خطر پېښ دی او تل په برخه مې تورتم دی بړبوکی مې په نصیب دی تل په برخه مې تورتم دی بړبوکی مې په نصیب دی دلته هر وخت د شعور بالو ډیوو ته خطر پېښ دی او حق ته حق ویل ډېر ګران دي دا د جرم اعتراف دی حق ته حق ویل ډېر ګران دي دا د جرم اعتراف دی چې رښتیا رښتیا څوک وایي د هغو ته خطر پېښ دی او نوی نسل ته دې ګوره خپل تغذیب کلتور یې پرېښلو نوي نسل ته دې ګوره خپل تغذیب کلتور یې پرېښلو ای پښتونه که پوهېږې ستا پښتو ته خطر پېښ دی او خدایه کوم خوا پناه یوسم ځای د امن پاتې نه دی خدایه کوم خوا پناه یوسم ځای د امن پاتې نه دی جوماتونه ډاک د یرې د حجرو ته خطر پېښ دی او خیري د غزل شعر دی په سلګو کې ژوند دی دلپګاره چې تیریږي په سلګو کې ژوند دی دلپګاره چې تیریږي هر احساس په چغو سر دی د جذبو ته خطر پېښ دی سلام علیکم حق تلپي به ترې اغیار کوي څو پورې په نپاک د پښتنو ډېر پریشان یم د خوشحال بابا په شان او د کلندر مومند صاحب په شان او د پښتنو په بیت پکې ډېر پریشان او خپه دا شاعر طاهر توري صاحب راغواړم چې خپل کلام واورئ بایللي حوصلې مې نن ودانې غوندې شوې بایللي حوصلې مې نن ودانې غوندې شوې یار سره خبرې مې روانې غوندې شوې کاسې پسې کاسې دي چې راځي او تمامېږي کاسې پسې کاسې دي چې راځي او تمامېږي بیا سترګې د ساقي څه مهربانې غوندې شوې غشو د باڼو یې نشانه زما زړګی کړو غشو د باڼو یې نشانه زما زړګی کړو
د یار خونکارې سترګې غرکمانې غوندې شوې زما پښتنه مینه خو له ځوانه دی رقیبه زما پښتنه مینه خو له ځوانه دی رقیبه دا چاوي چې د عشق خبرې ګرانې غوندې شوې طاهره بې ګناه ولې تویېږي قاتل څوک دی طاهره بې ګناه ولې تویېږي قاتل څوک دی نن ویني د پښتون ولې ارزانې غوندې شوې ډېره مننه په شبهون د شب پرستو مې شعور ځکه شاکي دی په شبهون د شب پرستو مې شعور ځکه شاکي دی د ګلاب د ډېوېدو دی خوښ دی زړه مې تریاکي دی د غزل غرور یې مات کړه رقیبان مې شریک شور کړه کلندر په غرغره کړی کلندر یې اشتراکي دی د نن ورځې د دې غونډې صدر استاد محترم نشیب انګش صاحب ته ډېر په درناوي سره بلنه ورکوم چې هغه خپل کلام واوري. نشیب انګش صاحب د یو نظم مسار سره دی تاسو اکثر کسان اورېدلی دی خو څه بیا درته وورو اقبال جرم د سپرلي سپینه سپوږمۍ وه داسې تلله د سپرلي سپینه سپوږمۍ وه داسې تلله لکه پیغله چې روانه وي سینګار غلي غلي د میان لارو ته ګوري په لیمو کې چې ستړی انتظار چې پروین ته مې کتل ډیوې ډیوې و چې پروین ته مې کتل ډیوې ډیوې و لکه چېرته د وطن شهید مزار وي کهکشان هم پلونه پلونه ښکارېدلو کهکشان هم پلونه پلونه ښکارېدلو لکه څوک میان چې تلی په دی لار زه د دی په تماشه وم چې خوب یې وړم که مې هوش و که مې جوش و مرور لکه کاڼی چې څوک واچوي دریاب ته د خوب داسې په موجونو سمندر و د شپې غېږه لکه غېږه مې د مور وه تاج به څه وي چې د مور لاس مې په سار و عکسي یې څه اسانه غوندې نه ده څه د وینم چې برپا شوی مخشار و هر سړی په خپل ګریوان کې سجده ریز و هر سړی په خپل ګریوان کې سجده ریز و یاره ټکی تضاد نه و خاص و عام کې لکه هر څوک مسافر وي څوک یې نه وي د پردي وطن لوګي لوګي ماښام کې هر سړی ګورم ولاړ د سپین کفن کې لکه نیت سړي تړلی وي احرام کې یو زه هم پکې ولاړ وم اول صاحب کې د حساب د کتاب په احترام کې داسې زه د تجسس په اور کې پروت وم ځکه غوړګه چېرته خوشي بیابان کې ځکه هر چا سره وم خو بیا تنخوا وم ځکه هر چا سره وم خو بیا تنها وم څوک به څه کوي چې وې په امتحان کې داسې خپلو خیلو وړی وم حیرت کې لکه څاڅکی د شبنم په ګلستان کې یو نظام و عدالت و لګېدلی یو نظام و عدالت و لګېدلی خو بعد به یې تللو په میزان چې زما ورغې لاړم څو څوکی وي په ټټر مې اویزان هغه کتاب و هغه جرم چې ما کړی پرده پوش و نن هغه په شاد و مد کې بې نقاب و زما هر اندام په ما باندې ګواه و چې زما محاسبه و احتساب و د مزي و د حال میانځ کې زه راګیر وم داسې سوال و چې هم سوال و هم جواب زه احساس و جذبې دواړو وم پرې خللی لکه ګل د جپري وار مې خطا و چې حقوق یا د خدای یا د بنده و ما هر حق کړی په خپل ځای کې ادا و د صراط په پول هم تلی شوم بې خوفه هر عمل بویه صالح دومره زما و ما نه داسې جرم نه و سرزد شوی هغه جرم چې لایق د څه سزا و او په ما حکم صادر د جهنم شو او په ما حکم صادر د جهنم شو دا یې وویل چې لوی د معصیت دی ګوره خاص به دې وي جرم په بل جرم تصور نه د ستا لرې مغفرت دی نور د خپل جرم تپوس ګوره ونه کړي بوی په تا باندې حرام بوی تا باندې حرام بوی د جنت دی یا مشرانو یا همزولو یا کشرانو چې خبر یې کړم او وی چې حقیقت وی چې ورشه د توبه سیوري ته کښېنه توبه د جنت کې کوم هغه وی چې ورشه د توبه سیوري ته کښېنه نو په دې نرمې هوا کې خو ته پروت وي وی چې ته د سلسبیل شمال ته ګورې وی چې ته د سلسبیل شمال ته ګورې په شبنم شبنم فضا کې خو ته پروت وي وی چې ووایه چې ته په جنت څه کړې وی چې ووایه چې ته په جنت څه کړې د جنت غوندې ښکلا کې خو ته پروت وي تا کو پران نعمت کړی دی که نه دی تا کو پران نعمت کړی دی که نه دی د رنګونو انتها کې خو ته پروت وي
د نخترو ونو ذهن رانه چور کړو د نخترو ونو ذهن رانه چور کړو ما وی هو داسې ښکلا کې خو زه پروت وم چې په یاد اباسین رای شمال شو چې په یاد اباسین رای شمال شو ما وی هو داسې فضا کې خو زه پروت وم د سپینغر واورینو څوکو ته مې خیال شو د سپینغر واورینو څوکو ته مې خیال شو ما وی هو په پښتونخوا کې خو زه پروت وم ما ته خپل اقبال جرم نوره یاد شو ما وی هو داسې دنیا کې خو زه پروت